السلام علیکم ایوری ون. زیم سلمان خان یو ځل بیا ستاسو سره په نوي ولایت کې نننی ولایت کې را سره ډاکټر مصباح دی او زو تاسو ته موږ د بورډنګ سیټي میوزیم ښیو. مصباح څه دی خیال؟ بالکل رخه چې وګورو ما خپل پہلا ځل ده چرته زیمه زموږ سره اوسه چې د بورډنګ میوزیم د باندې وګورو. بس الحمدللہ انٹری خوش والا دیر تو مشکلات سر پسنگ مزما دا انٹری نہ کہ انٹری گورا نہ خو زور بھی اور بند ہو گیا میں چیک سن نہ گئے کہ چھٹی میں اور پسے زیادہ کو سپری گدی میں بیا پھیدا اس او مون تو بھی سبا راشے او سبا نہ کر پا کہ نہ گورو چکما دنیا نہ نہ پرتا تھا گورو گیتم خیو تاستم خیو چے میوزیم کی سسدی دا بورڈنگ میوزیم آرٹس تے تاستو بدے کی مون خیو چے دن سسدی اور کول مستاسر بدے کی شریکو نو راځي زموږ سره. چنگیز خان دے ماں تو چنگیز خان دے راجا کافی رش دے سے کچھ نیشنل ڈیز دی لگی چھٹیاں دی تو کون راجی دی میوزیم دی گریٹ والا اچھے نہ کر مخامخ دی سے بہت ہو گئی بات دا تاسو کتلے سے تا کوم مزباله مزبا خدیزه کی دو پکچر یو بسلی وی تاسو چا یو بسلی او بل کر چې موږ راغلو دا به کې او جان ماما ګاندی دا به څونه غاړه کیشته یې دا څنګه راځه مخ کې راځه سپر ویدا پھر بگی پہ انگلیس کی لکھی دیگا نمیز با ڈیفنس ان سوچیالی انڈیکیٹ ان دفار انیس سو اٹھالیس پرویس ان کیپیٹل تین پورتی نائن نور کو موی نور کو بھی موی کوئی گنا چیسی سی لکھی دیگا جاؤ گو راشا نمیز با خانی گولی دی یا گولی دی بارود دی دا سشیل ہے کیما؟ دا بس ہتھیار شہر ہے اس بار منگول خواتے دینا والا منگول دی لکه دا ډریس ته وګوري عثمان رمه کې چې خې بالکل هغه منگول ډریس تا ته منگول دی به انتحار شته خیال دې ها
مخ کې راځه دا نور منګولې مګور کړه انگلش کے لیے ویڈر خبر ہے یار سڑی تو پتہ والے گور روپی ہو پہ نا دماغه پکچر دي چې موږ پک سټډي کې مې جوړاډ والا کو هړه په والا دا شي نه جوړ دیندل مې په خپل سترګو ولې دا دا ماته داسې لګي دا ډېر زړه شي نه دي ډېر زړه دي دا مطلب لګي دوه لګه دا خدای مو دی کې مغه کې راوتلی دا سامان دا مغه کې راوتلی دا دا خبره صحیح پاکستان کې مدار وته لږ کوم منځ داړو هړه په کوم سم مطلب کوم کو دي شه او مغا ټول دغه سامان راوته دا به کې سړي مزبا په بارا کې څه خیال دا په 3D ډایمنشن لا حاله سره اوس نه شي چې دا دا چې زور شهر مړه لګي مزه مخکې زو بالکل کولې ځای دلته دا به واور اوسو ان شاء الله ان شاء الله نو چې زو وخت اوس دې ته نور دا منګول نن ټول منګول اجه دا سي سي پي 5 ریلیکس اف دا انشن دی دوی چې لیس کې ده درشنګ هان ان تان ډایناسټي دا چې منګول نام زړه ډایناسټي دا تر کلی دي کنه The Han and Tang dynasties were the head in Chinese history. A large number of precious culture relics unearthed in Beijing, such as jade, jewel suits, killed bronze, human-shaped lamp. دا ما وته تم ویلو غنه چې مطلب د شکون دا یو زمګه کنه غرق شوی او دا بیا ټول سامان رو بسله مغه ډایناسټي ولا دلته کې ټول مغه کې دا ماما پکې ډېر پهلوان دی مزبا دا ماما پکې ډېر پهلوان دی دا راځه عثمان کې یو قصه سنما وا اجا دورا ګیره وا بمسی مانا بمسی نه مګور دا بګه په خاني لو کې مزبا دا دا سامان ټول ځمکې نه راوته لري دا مطلب لکه ډیر زوړ ډایناسټي تر شوی دی ډیر زوړ وخت تر شوی دی به دا مطلب غرق شوی دی ځمکې کې غرق شوی دی به دا چې دا کودې کړي دا ټول سامان راوته لکه څنګه پاکستان کې منځ جوړ هړپ ولا سامان پروت دا مطلب دا سامان لکه ټول ما پروت دا ظاهری چې مطلب دا څومره زوړ سامان دا خلا مطلب دومره زوړ زړه زمانو کې خلکو څومره غټ غټ سوچو راځه مخ کیزو مطلب دا خیری چې دس مطلب لکه ما پوینټ اف ویو سره چې دس سیستم کې وو دوه مطلب چې ډېرې یا کوم نه وو سیاسي
心之人的这样的一个人物形象。那我们在1988年的时候呢，对这个莱里斯的菜窖进行了一个扩大化的清理，发现了他的盆骨和下肢骨，就形成了这样一个完整的骨骼裂化石了。这就是我们的神智人的一个发现过程。那我们看到的这一具呢，是一个成年男性个体，身高大概在1.7米左右这样的一个身高。我们有推测，它是距今有4万年历史了，相传也是我们黄种的祖先，对，非常久远的一个历史时期，有4万年。那么我们到身后这边来到是距今10000年左右的徐水南庄头遗址，并且我们在这里有看到了石磨盘和石磨棒。在我们的这边两个中，这里看到两张图片，这是我们在当时的墓中的器皿。ابو پاکستانی کول پاکستان سٹڈی دا چاینا سٹڈی دا مایو چې دا ویډیو کتلی وره هغه کې دا کډی راځي ته هیست جوړ شوی دا سره پکچرو کتنو دی پاره مطلب کتنو شکل پکچرو ته مغو پکچرو مطابق به مغو جوړول دلته کې دا دا شی دیزی کې دا شی به دوه هار کو دا مغو د پکچرو کړي مغه نه بنو اندازا لا کول دلته کې څه شوی دی پرې چې مغو مغه ټایم کې چې کوم مغو لیکنې کړي دي ورسې لیکلې مغه باندې مغو نه کول دا کومه جواب دا مغو پکچرو اندازا څه دا څه شی دی زچ جوس بل فلور تھا یا یو فلور کو منگو کا تو دا ول 1100 دا سشی جان دی لگا دا بالکل دمن من پویو پویو پیسہ کنا ٹول چائنیز کے لکھ لیا ہم کریکٹر ہو کے دا ہم خبر ہے سمیاں میاں دی طرف کڑی دی دور زڑے اس دا 960 کو قیمتی قیمتی شیزان دی ورے دا اس دی مسلم کمیونٹی کے مدد سے اسے کوئی بکم درو لے جب چھ ہاں تو وہ مختی سم علامہ اقبال我们长得像狗，棒，棒。
ویڈیو باسی دا وګوره کی ها کوجا کومه کیمرا نو سره او ځان له ویلا کی ویڈیو باسی خبر ہے کون ہے پکار مطلب پاکستان کا ڈیرم زور ہوا لگے تو چیز رسدائی سے مطلب پورا پاکستان کی بداسی میوزیم نہیں اور دادی چائنا اردو بورڈنگ والی سٹی کا پورا وقت میوزیم دا ختم دل ہونا دخ کا خبر ہے حکم ہے اور پر سوچ سوچ کو 600 سن ولئی سی پکے پرتا اور سوچ کو سوچ چھ بیجنگ کی بس عمر گھٹ میوزیم دا بیجنگ دا لاٹ سی آ اور بیجنگ دا تیانجن دا انشاءاللہ تیانجن ٹور موئی وی تیانجن والا نیکسٹ ویلاگ انشاءاللہ تیانجن دے او لگا خبر ہے دار چھ بورڈنگ دور گھٹ سٹی دا نا اور دور گھٹ میوزیم دا بیک کیمرہ کی شو کلا پاکستان کے دس اسلام آباد ایئرپورٹ ہے دا او زمون ویلاگ دا میوزیم بارہ کے بورڈنگ میوزیم بارہ کے زمون دا ویلاگ او آئی ہوپ چتا سپڈر انجوائے کڑی او دبل ویلاگ پورے سلمان خان لے اجازت ور کے اللہ پامان